बाण दी सम रावड़ी, बाण दी सम रावड़ी, रांझे दी सम रावड़ी, खानो बल राखाया। बाण दी सम रावड़ी, रांझे दी सम रावड़ी, खानो रावखाया थ चस दी सम रावड़ी। बाण दी सम रावड़ी, रांझे दी सम रावड़ी, खानो राखाया थ چس دی سم را وڑی، نا سپیده سما دا، نا دنداسه سما دا، تا دا سرخی و گورا، تر دی ایره سما دا. نا سپیده سما دا، نا دنداسه سما دا، تا دا سرخی و گورا، تر دی ایره سما دا. بنگری زاده مادل دی. بنگری زاده مادل دی، ټیکری زاړه ماډل دی، دا فیضابونه خو دی بیخي زاړه ماډل دی. بنګړي زاړه ماډل دی، ټیکری زاړه ماډل دی، دا فیضابونه خو دی بیخي زاړه ماډل دی. زما په زړه نه ښکاري، شیان مې ښه نه ښکاري، سړی وګوره ته زما واړه نه ښکاري. تکړه نارې سړیا، له دروازې سړیا، دا ماشومان منه کا، له دې کوسې سړیا. کینه کتاب ورزده کا، لیک او حساب ورزده کا، په ښه او بدې پوه کا، سم او خراب ورزده کا. کینه کتاب ورزده کا، لیک او حساب ورزده کا، په سم او ښه یې پوه کا، بد او خراب ورزده کا. پا اوداسه یې پوه کا، او په لمانځه یې پوه کا، ښه ډېره مینه ورکا سړیا، ښه یې پوه کا. چې دغه څه شیان دي سړیا، ښه شیان دي. مخکې مې ټوکې وکړې چې دغه څه شیان دي سړیا، ښه شیان دي. مخکې مې ټوکې وکړې، زما په زړه شیان دي. مخ دې کتاب ښکلی دی، مخ دې کتاب ښکلی دی، ستا انتخاب ښکلی دی، سترګې زما ښکلي دي، رنګ د حجاب ښکلی دی. مخ دې کتاب ښکلی دی، ستا انتخاب ښکلی دی، سترګې زما ښکلي دي، رنګ د حجاب ښکلی دی. سړیا ښه څنګه وو، سړیا ښار څنګه وو، اوس بیروبار څنګه وو، خریدار څه حال کې وو، او دکاندار څنګه وو. رښتیا شرونه کېدل، رښتیا شرونه کېدل، فریب چلونه کېدل، او د سودا په وخت کې سل قسمونه کېدل. رښتیا شرونه څنګه وو، رښتیا شرونه کېدل، فریب چلونه کېدل، او د سودا په وخت کې سل قسمونه کېدل. ټېلې وهلې خلکو، ښځې سارلې خلکو، د بل لورګانې بلا پازابولې خلکو. لا سرګردانو خلک، اوس په کوم شانو خلک، زناورانو خلک، انسانانو خلک. په ښار کې څه روان وو، بد او که ښه روان وو، ژوند په خپل زړه روان وو، که زړه نازړه روان وو. ټوله شیان ښه ښکاري، خو ډېر پیزوان ښه ښکاري. ټوله شیان ښه ښکاري، خو ډېر پیزوان ښه ښکاري. په انسانیت تر سینګار، مطلب انسان ښه ښکاري. موی بندی ګران در کړی، بورس ارزان در کړی، خو خدای دا ځلی اصل سامان در کړی. مویبند ګران در کړی، بورس ارزان در کړی، خو خدای دا ځلی اصل سامان در کړی. باڼه دې سم راوړي، رانجه دې سم راوړي، قیسه نړۍ مننه، هر څه دې سم راوړي. ډیرو قدرمنو لیدونکو، د خیال د څاڅکي د خپرونې اوریدونکو، لیدونکو او د شمشاد راډیو او ټلویزیون د نورو ادرسونو درنو سارونکو، سلامونه، مینه.
خوشاله مې چې یو ونی به مو په خیر تیر کړی بیا او بیا به هم د خیال ساس کې خبرونه ته منتظر وي ورته به متمه و چې دا ځل به بیا له تاسو سره څوک مخکې په خبرونه کې لخه وخت بیا هم وتوانېدو چې په دې خبرونه کې بیا هم زموږ او ساسي د سیمې زموږ او ساسي د ژبې ښه شاعر مشر شاعر او د ډیرو تجربو د ډیرو مشاهدو لرونکی شخصیت له ځانه سره مېلمه کړو په نن خبرونه کې را سره داسې څوک دی چې د کاملا د شعر له مسلک سره که د مسلک و کار و وظیفه یو ځای نه ده راغلی هغه د چا خبره مچ و سمی سره نه دی خوړلی خو دنو په شعر باندې دومره زړه بایللی چې که څومره یم فاکولته بېله وه که څومره یم کاري برخه بېله وه که څومره یم وظیفه بېله وه خو شعر یې له هماغه کمکي زلمیتوب رانیولې او تر دې وخته چې سپین روبی شو خو شعر یې پرېنښود د شعر ملګرتیا یې وپالله وی نازوله وی ساتله څلور ټولګې پکې چاپ کړي او څلور نور یې نو د چاپ یا د څلور نور لپاره یې زموږ لاسونه انتظار باسي چې کله به یې پکې ورق کړو کله به د ده د خیال د ده د فکر او د ده د دغه ډېر عمر تجربې په لیکونو کې انځور شوي ګورو لولو او حسو به یې زموږ د نن خپرونې میلمه ډېر قدرمن انجینر الهام الدین فولاد دی فولاد صاحب د لغمان له ولایت سره تعلق لري د لغمان ولایت ته خپله په انجینرۍ کې زده کړې کړې دي خو له هماغه وخته چې دی په ښوونځي کې و د سره له دې چې ممکن په شعر یې ور حساب کړي موزون الفاظ نه وي خو کورنۍ په کور کې نور مشران چې فرهنګیان و له فرهنګ و ادب سره یې نږدې راشه درشه درلوده فولاد صاحب هم په خورا خلاص مټ سره او په ډیر لوی جرأت سره شاعرۍ ته رادنګلي دي او شاعري کړې فولاد صاحب هغه څوک دی چې ما ورسره په تېر ځل په یو بله مرکه کې هم خبرې وکړلې شاعري که نه وای دی وایي چې زه به نور هم سپین ږیری وایي شاعري که نه وای دی وایي چې زه به ډېر هغه خبرې به وایي چې ممکن زما اوسنی حالت یې د تعادل یا د دغه ثبات نه بل خواته وړی وای نو دای ګروهمند دې ته دی چې شاعري د فکر شاعري د ذوق شاعري د احساساتو د اظهار ژبه ده او حتمی باید پکې کار وشي فولاد صاحب ډېره ډېره مننه چې زموږ دعوت دې ومنه خپرونې ته راغلې ډېر خوشحاله شو ډېره مننه خدای صاحب د لوی او توانا خدای په نامه د ګرانو د شمشاد تلویزیون د کارکنانو همکارانو او همچنان هغه د هیوادوال چې له بهر نه بهر دي او یا د بهر دننه دي ما ویني خپل مینې احترامات سلامونه نویږې هیلې تقدیموم ډېر ښه کوئ ډېره مننه نو خدای مرا والا ما خو په سر کې مې وویلې چې ډېر عمر شوی چې شاعري کوئ ډېر زیات عمر شوی پیل به یې له هغه وخته وکړو چې تاسې پکې شاعري کوله اوس خو طبعا شاعر ته ډېر داد ورکول کېږي په اوس وخت کې ځکه انټرنیټ شو فیسبوک شو رسنۍ شوې یا لږ تر لږه داسې مې ویلی شو چې شاعر ډېر نازول کېږي پخوا دغه امکانات کم وو مشاعرې کمې وې یا مثلا ژوند دغسې نه و لکه نن چې دی د ستاسو د وخت چې تاسو پکې شاعري کوله په هغې به لږ ډېر تمرکز وکړو خبرې به پرې وکړو شاعري په هغه وخت کې وه څنګه او د شاعر لپاره چاپېریالونه کوم ډول و زموږ په دوره کې چې مخکې موږ هغه وخت کې متعلم د مکتب و په رښتیا چې هغه وخت کې هم د لیکوالي او شاعرۍ ته ډېره زیاته توجه وه خصوصا د مشرقي خلک خو د لیک او د شاعرۍ سره د لیکوالۍ او همدا علت و چې زموږ ډېر ښه منور لیکوالان او شاعران الفاظ صاحب مثال حنان صاحب و داسې نور ډېر شاعران لیکوالان دي چې په هغه وخت کې تېر شوي دي منان ملګری و منان ملګری و او همچنان داسې ډېر لیکوالان چې اوس په نومونه زما څخه د فراموش شوي اوسي خصوصا چې په ډېرو هنرمندانو به د هغوی غزل شیرونه او لیکوالي مثلا به په بعضو محفلونو کې ورویل نو له همغه وخت نه زما د شعر او شاعرۍ سره ډېره مینه وه که څه هم زه د مکتب متعلم وم ولې د شعر تاسو چې کله خپله شاعري کوله خلکو څه درته ویل د پوهنتون البته د ښوونځي استادانو څه درته ویل کلی کې تر تاسې مشرانو څه درته ویل چې سم روانې مه کوه وکړه څنګه چلو د هغه وخت کې یو څه لږ بعضې قیودات موجود وو
په دې چې دا د لیکوالۍ او شاعرۍ کې صحیح ده چې د لیکوالانو شاعرانو ډېر زیات هغه و، ولې خلکو زیات توقع دومره د شاعرۍ سره زیاته مینه او علاقه نه ښودله. سره دې چې زموږ لیکوالان زیات و، خو بیا هم ما خپل لیکوالۍ او شاعرۍ پرې نه ښودله. او د دوی ته به څه درته ویل شوي تر اوسه؟ دوی به کله دا ویل چې ته د یو انجینیر په صفت یې او د په انجینرۍ په لړ کې زیات ارزو د هیلې لرې، د ډاکټرۍ سره ستا فامیل دی. زما اکثرا فامیل د یوناني حکیمانو او بعضې زموږ خپله قبلهګار ډاکټر و. ته کوشش وکړه چې په همغو خو کې زیاتې منډې ووایې، او دا ستا د لیکوالۍ او شاعرۍ سره زیاتې مینه او علاقه دی. خو دا مل هغه زما بېله صفه دی. زه به دا خپله مسلک په آینده کې کوشش کوم چې یا ډاکټر یا انجینیر یا په دې مسلو کې به دا تعقیب کړم، خو ولې لیکوالۍ به خپله نه پرېږدم. ښه، فولاد صاحب، تاسو خو خپله مشران خلک هم سئ او ډېره زمانه مو تېره کړې ده، ډېر نظامونه مو ولیده. باور کوم ډول دی ستاسې خپله چې شاعري لیکوالي دې ته راتګ کول ټولنه کې ولې متنفره ده؟ ولې موږ خپل اولادونه خپل کشران نه پرېږدو یا نه تشویقوو چې شعر ولیکي؟ لیکوالي او شاعري خو هغه ده چې که څوک اصلي لیکوال او شاعر اوسي، په دې د خلکو سره زیات ورسره خلک راغلی دي چې دوی د خپل د جامع انځور په شعر کې نکاسوي، او هغه کې طبعا بعضې ناخوالې او ګیلې راځي. نو په هغه وخت کې دغه وخت خلکو قدبه قدرتو د داسې چې کومه نیوکې یا کوم شی په شعر و شاعرۍ کې تاسو موږ راوستلو یا لیکوالانو راوسته، دوی د هغو سره صحیح مینه او محبت نه درلوده. نو همدا علتونه وو چې خلکو د شاعرۍ څخه یو څه ناڅه یو خو به د حکومت خبره وکړو، د نظام به وکړو، خو عام مثلا که ستاسې ماما شاعر نه وای، که ستاسې بابا شاعر نه وای، تاسې به نور خپل همزول لیدلي وي چې شاعرانو خو کور کې به بل څوک شعر نه و، ممکن کاکا او پلار او ماما او مشر ورور یې نه یې پرېښی. دوی خو حکومت کې هم نه دي، دوی خو حتی خپل زوی په خپل پلار نیوکه هم نه کوي. ولې پلار نه غوښته؟ ولا چې پلار نه، پلار ما سره د شعر لیکوالۍ کې نه عموم کې د چاپېریال په عموم شکل باندې رښتیا هم چې بعضو خلکو ما مخکې اشاره درته وکړله چې حتی داسې حد مو چې بعضو خلکو به د شاعرانو ته د سازندګانو په سترګه ورته کتل چې دا ولا یو سازنده دی. در حال چې لیکوالي او ادبي ټولنه بیل بخش دی، او دا د هنر یو بیله ساحه ده، او هغه لیکوالان او شاعران چې بعضې کوي په ډېرو ځایو کې ډېر قدردانی بیا ورته ورکول کېده. ولکه هغه زمان کې چې خپله ملنګ جان د شعر او شاعرۍ د کتاب د تاریخ په خاطر باندې وکړل، بسته جهان یې وخوځو، حتی چې د بهرني او د داخلي مملکتونو په لړ کې به د خپل لیکوالي او شاعرۍ کول، حتی په همدغه ادب خپلو شعرونو باندې به یې ډېر اصلاحات منځته راوستل. نو همدا و چې شعر که په هر څومره په هغه وخت کې لږ ضعیف و، ولې خپل نشنما او قوت یې وکړ چې د نن تاریخه پورې اوس په معاصره شاعرۍ باندې تبدیله شي. او وس وخت خو هغه که سره پرتله کړو، یو ارزونه غوندې که سړی وکړي، البته نسبي خبره کوو چې د شعر په وړاندې خنډونه په اوس وخت کې د کورنۍ او د مشرانو د خلکو دي په ولس کې که پخوا ډېر وو؟ نه نه، پخوا دې نیوکې او دا شیان زیات و، ولې اوس ټول د شاعرۍ او د لیکوالۍ ته خصوصا د شاعرانو لیکوالانو ته خلک حتی قدردانی ورکوي، حتی نور هم تقدیروي. په دې باندې چې ما مخکې وویل چې لیکوالان د جامع انځور دی، د مظلوم او د دردونو د احساس دا په خپل شعر کې میدان ته راباسي او خلکو ته هغه په ګوته کوي، تر څو آینده نور خلک د هغو څخه ځان وساتي. موږ شعر اورو، قصې ډېرې لرو، او موږ کوشش کوو چې تا لږ تېرې زمانې ته ویسو. سپین ډکې به دې بېرته تور کړو په اصطلاح. ډېر ښه، راځي هر څه به نه هر څه نه به شعرونه به اول دا د وطن د هیلې او د وطن د ارزو د وطن په داد باندې به یو څه لیکنه چې ما یې کړې ده هغه به تاسو سره شریک کړم او د ګرانو لیدونکو مینهوالو سره. د شعر عنوان دی د وطن هیله. زړه چې دردېدلی وي هر څه ورته اغزي ښکاري. زړه چې دردېدلی وي هر څه ورته اغزي ښکاري، اه د سوي زړه مې په مجمر کې سپېلنی ښکاري. څوک دی چې سپرلی په خپل باغ او دیار نه غواړي، یا به خپله سیمه سر تر سره ګلزار نه غواړي. څوک دی چې سپرلی په خپل باغ او دیار نه غواړي، یا به خپله سیمه سر تر سره ګلزار نه غواړي. لویه بدمرغي ده، لویه بدمرغي ده چې خپل خپلو ته پردی ښکاري، اه د سوي زړه مې په مجمر کې سپېلنی ښکاري. ډیره بیره مه کړئ ښه سوچ وکړئ خپل کارو باندې. ډیره بیړه مه کړئ ښه سوچ وکړئ خپل کارو باندې. کې دي ملهمونه
پستومانه سوی زړو باندې وا او ما ته خورات لونکي ما ته خورات لونکي ستاسو ښکلې پسرلی ښکاري اه دې سوی زړه مې په مجمر کې سپینې ډېر ښه ده ویکلی زمیرونه توجه کړئ خپلو کړو باندې ویکلی زمیرونه توجه کړئ خپلو کړو باندې ځکه ډېر کارونه مو پراته نن په اوږو باندې ډېر ښه ده او لیک او لوس قلم ماته لیک او لوس قلم ماته له هر څه لومړنی ښکاري لیک او لوس قلم ماته له هر څه لومړنی ښکاري اه دې سوي زړه مې په مجمر کې سپېلنی ښکاري زړونه سره یو کړئ ټول اقوام خپل لورونه ورونه کړئ زړونه سره یو کړئ ټول اقوام خپل لورونه ورونه کړئ ورکړئ بد کلتور د نفاق نږدې خپل زړونه کړئ او مړې ډېوې رڼا کړئ مړې ډېوې رڼا کړئ ناپوهي ټولې تیارې ښکاري اه دې سوي زړه مې په مجمر کې سپېلنی ښکاري هیڅکله افغان د بل افغان نه بېلېدی نشي انازیر صاحب هیڅکله افغان د بل افغان نه بېلېدی نشي دې غیور قومو کې بېګانه هېڅ زایېدی نشي هیڅکله افغان د بل افغان نه بېلېدی نشي دې غیور قومو کې بېګانه هېڅ زایېدی نشي ښکلي افغانان زمونږ ښکلي افغانان زمونږ په هر ځای میړه نښکاري اه دې سوي زړه مې په مجمر کې سپېلنی نښکاري ښه کارونه شوي خو بیا هم په مخ کې کار لرو ښه کارونه شوي خو بیا هم په مخ کې کار لرو پاتې نیمګړتیاو ته پوره خدخال لال لرو ښه کارونه شوي خو بیا هم په مخ کې کار لرو پاتې نیمګړتیاو ته پوره خدخال لال لرو او هیلې د الهام فولاد هیلې د الهام فولاد له هر څه بېړنی ښکاري اه دې سوي زړه مې اه دې سوي زړه مې په مجمر کې سپېلنی ښکاري اه دې سوي زړه مې په مجمر کې سپېلنی ښکاري ډېره مننه فولاد صاحب ډېره مننه کور ودان چې شاعري مو راسره شریکه کړه نوره شاعري به هم اورو خبرې به هم سره کوو فولاد صاحب مخکې له دې چې نورو برخو ته ور وګرځېږو خبرو ته ور وګرځېږو درنو لیدونکو د خیال څاڅکي خپرونه مو دوام لري لنډه دمه لرو تر دمې وروسته بیرته راګرځو بیا هم هرکلی ډېرو قدرمنو اورېدونکو او لیدونکو تاسې د خیال څاڅکي خپرونه د شمشاد راډیو ټلویزیون او د شمشاد په نورو ادرسونو باندې ګورئ ډېره مننه چې زموږ خپرونه راسره ګورئ له موږ سره ملګري یاستئ فولاد صاحب راسره میلمه دی د فولاد صاحب په شاعرۍ هم خبرې کوو د شعر په تجربو به هم خبرې کوو هغه ملګري چې تر موږ او تر فولاد صاحب ډېر کشران دي هغوی ته به د فولاد صاحب سپارښتنې هم ورسوو فولاد صاحب د تېرو زمانو خبرې مو کولې یا د هغه وخت د شعر او د لیکوالۍ په اړه مو بحث و یو خبره خو واضحه شوه چې مثلا موږ هغه وخت کې د شعر په اړه باندې پوهاوی کم و یا د شعر په اړه باندې یو خبرې نورې کمې وي زه چې له یو څه خبر شوی یم ښه ده چې دې ټولنې ته واضحه شي تاسې یوه د شعر ژوندۍ ګټه دا وه چې مثلا زموږ د پښتو ژبې او سندرغاړی منګل تاسو ته راغلی و چې زه بېکاره یم کار نه لرم نو تاسو ورته بیا یوه عریضه په والي صاحب حسن خان باندې ورکړې وه او د لغمان ملګري که زموږ غږ اوري یا موږ ګوري نو تر ټولو ښه کار هلته والي صاحب حسن خان کړی بیا د لغمان ولسونه ته ډېر خوشحاله دي نو هغه ته مو لیکلي وو چې قدرمنه زما تا سره دی کار زه ګرځم اوزګار او کاتب مې مقرر کړ بیا په همدې عریضې باندې هغه سړی منګل چې هغه وخت کې له دولسمه تازه فارغ شوی او په همدې شعر باندې چې د عریضې په ډول لیکل کېږي دا مقرر شوی دی وظیفه یې ورکړې ده نو که کاتب نه و خو مامور د دولت شو شعر تاسې ډېر عمر پکې تیر کړ ډېر عمر مو تیر کړ شعر یعنې څه او درې کړه څه
تفسیر خپل یو الهام دی چې الله خوانا هر چاته نه مواسدیږي او شعر هغه درد او احساس دی چې په مختلف انواعو باندې تقسیمیږي یو څوک په مینه او محبت کې عاشق شي او دغه په یار کې دغه په یادونو کې خپل شعر لیکنه شروع کړي څوک د وطن په درد او احساس باندې مین شي د خپل د وطن انځورونه او دردونه په شعر کې راولي څوک د نور احساساتو په مختلفو حالاتو باندې د شعر په قلمو باندې داخل شي خو همدا شعر دی چې د شاعر او د لیکوال د زړونو دردونه ټکوروي که شاعر په شعر کې راغی او هغه واقعتا چې څه د شعر اهمیت او د شعر ارزښت دی دا هغه ته احترام قایل شي او په هغه شاعرۍ باندې خپل شي شعر ته ادامه ورکړي په واقعیت چې دی به هیڅکله د زړه سره مواجه نه شي او جامعه به ده ته نور هم تقدیر ورکړي دا منم چې شاعران په آن و جان و قربان باندې به خپله لیکوالي بیتونه منظم جوړوي ولې زما په آن بهترین شاعر په شعر کې چې غواړي چې د شاعرانو د خپل هغه دردونه هغه احساس کړي د شعر محتوا ته باید نظر وشي او همغه دی چې یو شاعر په محتوا ته خپل نظر کوي او خپل شعر لیکنه کوي د خپل ټول دردونه په همغه باندې څه کوي ماتوي او یوه بله خبره کوو که ځینې استادان تیره دوره ښه ګڼي که داسې یو استاد د غاخ شاعرانو لیکوالان چې دوی ښه شاعري کړې ده ښه یعنې فور محتوا ده فور مفهومه ده ځینې وایي چې نه شعر اوس ډېر چست شوی دی ډېر ښه شوی دی ډېر قوي شوی دی د ښکلا له اړخه د الفاظو له اړخه تاسې هم الحمدلله ژوندي یاستئ اوسنۍ شاعري لولئ اوسنۍ زمانه لولئ هم مو تېرې دورې ولوستې دا به واورو چې شعر د کومې زمانې ښه روان و که دا زموږ خپل یوه ارزونه ده ولې داسې نه ده خانازی صاحب د هر شاعر او لیکوال بیل نظر دی خو ځکه چې تا مانه پوښتنه وکړه زما د خپل په دغه تجاربو د ژوند په اساس دا درې بخشه باید ډېر زیات د خپلو مسایلو دپاره ډېر متوجه اوسي یو هغه ښوونکی چې په ښوونځي کې درس ورکوي نو باید مخکې لاړ سه نه داسې خبرې باید د خپلو شاګردانو ته وکړي تر څو د جامعه کې د آینده دپاره دوی دپاره یو پوره استاز اوسي یو هغه عالم او ملا صاحب زموږ چې د منبر په سر درېږي په یو علمي بخ باندې هغه بحث وکړي چې هغه سبا دپاره موږ ته ډېره ضروري او د هغه دپاره موږ زیات ضرورت ولرو او په خپل علمي بیانه کې داسې ژبه استعمال کړي تر څو زموږ ټول هیوادوال یا هغه څوک چې د پاره ناست دي هغې د هغه هدف څخه نتیجه واخلي او هغه لیکوال او شاعران په خپله قلم او لیکنه کې هغه ژبې نه استعمال کړي هغه قلم استعمال کړي هغه لغات استعمال کړي تر څو هغه جامعه د هغه څخه زده کړه وکړي او په هغه په معنا او مفهوم پوه شي دا منم در سره چې زموږ په پخواني دورو کې او په اوس کې ډېر لیکوالان قوي قوي لیکوالان تیر شوي لیکن په شعرو کې دومره الفاظ قوي استعمال کړي چې هغه کتابونه په کتابخانو کې همزې بند پاتې دي ولې هغه لیکوالان چې په ساده ژبه په ښه ژبه باندې خپل شعرو ته ادامه ورکړې هم د هنرمند په ژبه کې دا شعر راغلی دی هم د هیوادوالو په لاسو کې دا شعر راغلی دی او هم په خپله شاعر ته یې خوند و مزه ورکړی دی نو همدا علت دی چې اوسني شاعران زموږ د محتوا د نگانې کتابونه زیات شوي دي لیکن د پخوانیو خلکو که کتابونه کم و ولې د شعر په محتوا کې ارزښونه ډېر زیات و ځکه د هغه لکه مان صاحب و خوشحال صاحب و خټک صاحب و دا لیکوالان شاعران تاسو د کتاب د دې هر بیت ته متوجه شي په هغه کې ډېر غټ الهامونه پراته دي هغه په دې ساده مسایلو باندې هغې دا شعر معنا نه خلاصیږي او په همغه ساده ژبه باندې خلک هم پوهیږي نو بهترین لیکوالان او شاعران زموږ د هغه وخت ما ته با ارزښته ښکاري نظر په دې وخت دې ته دې هم خدای پاک د قلم نوکه ورته اوچته لري او کوشش زیات کوي او لرو پکې ښه ښه شاعران لرو خو لیکن هغه قلم هغه شاعرۍ ته لکه هغه وخت کې باید د شپږم سم یو متعلم به چې مکتب وسلام لیکه یو شی به لیکل هغه خط لیک د نن خط سره تاسو وکړي واقعتا د حقیقت نه به نه وځو مقایسه یې کلي تفاوتونه موجود دي همداسې په شعر کې مارزش زیات و په علم کې مارزش زیات و نو څنګه تنازل مو کړی دی نه تنازل ته هم موږ دا خبره تنازل هم نشو ویلی ولې من کوشش کوو چې شاعران په دا خپل نوم ته ډېر زیات متوجه نشي ولې کوشش دا وکړي چې شعر ته محتوا او قوت ورکړي
هغه مطالعه کی د هغه څخه لوړ شي د هغه څخه د خپل د شاعرۍ هغه لغاتونه او سیستمونه باید په هغه درجه باندې ورسوي چې خلک هغه بیخي هیر کړي او د دوی قلم او شاعري یعنی دغه ځوانانو ته داسې ویلی شي چې پام کوه ځان ته غره نه شي که ته چینارې زه د صبر ونه یم یعنی کار پاتې دی چې ویګو دقیق دغسې یو سوال غواړم خو ځینې استادان فولاد صاحب ما چې ستاسې په اړه کوم معلومات کړي دي څومره زه پوهېږم تاسې هم په محتوا ډېر کار کوئ مثلا خون کې تشیر لیکلی وطن ته لیکلی مور ته لیکلی پلار ته لیکلی اولاد ته لیکلی کتاب ته لیکلی که نه ځینې استادان یا ځینې کتابونه ان اوسني شاعران دا د شعر په اوږو بار ګڼي وایي چې نه شعر د نصیحتونو ژبه نه ده شعر د پندونو او د داسې هغه برخه نه ده چې موږ د خلکو ته پکې ښه او بد وروښیو شعر ذوق دی احساسات دي شعر داسې یو څه دي چې یوازې زما هغه ذهني سکون راوبخي ما ته نو دا دواړه خبرې خو سره بیا نه دا خبرې کې زه ورسره موافق نه یم ځکه شاعر چې شعر لیکي هغه کې داسې نه لیکي چې کوم خدای ناخواسته داسې خبرې نمیشته کړي چې هغه د خلکو دپاره ضایع کړي او د خلکو وخت ضایع کړي شاعر ما مخکې وویل چې شاعر لیکوال هغه شاعر دی چې هغه په شعر کې صحیح الهام ولري که د شعر کې محتوا او معنا موجوده واوسي هغه مخکېنۍ مسله ما همدا ویل چې ورته دا شعرونه دي چې د خلکو زړونه شعرونه تور شوي دي واقعیت دی د هغې ګیله زه په ځایه منم لیکن زه دا لیکوالانو ته د خپل د پخوانه زما دا د ورورۍ د ملګرتیایي او د خپل د شاعرۍ په اړه هیله ده چې کوشش وکړئ چې په شعر کې یو شعر په یو ورځ مه لیکئ په یو هفته یې مه لیکئ یو میاشت کې نویشته کوئ ولې شعر ته ارزښت ورکوي په هغه کې هغه شی ذکر کوي چې د خلکو دپاره نصاحی اوسي نصیحتونه اوسي د خلک د هغه څخه نتیجه او الهام واخلي دا په دې نه دی ما مخکې ویلی چې په یو خالو دړۍ باندې شعر نه کېږي چې یو سړی د خالو دړۍ په هغه نکتې اوسي نه شاعر باید په هره جامعه کې هر څه باید دود نه باید جامې دپاره تقدیم کړي تر څو زموږ ولس د شعر او د ادب په لیکوالۍ باندې ماهیت باندې وپوهېږي بل شعر اورو دا شعر دی زما د یو مظلوم آواز او انځور دی چې دته یې زه یادوم جامعه ده په جامعه کې هر حالت تېرېدونکی دی راځي د دې مظلوم اه داسې دی ستا همیش د پسرلي موسم مزې دي ستا همیش د پسرلي موسم مزې وي دی محروم همیشه پاتې منې شپو ته او ستا په نوي ساختمان ښایسته بلډینګو ستا په نوي ساختمان ښایسته بلډینګو دی حیران و خپل د خام خوختو کوټو ته ستا مزې وي د انسان په زورولو ستا مزیوی د انسان په زورولو څوک دوانو شو د ده غریب دردو تا او ته مسکړی وې ساقي په میخانه کې ته مسکړی وې ساقي په میخانه کې دی سلسک لره حیرانو تش اوبو تا ستا بېشماره موټرو ترانسپورټونه ستا بېشماره موټرو ترانسپورټونه ده حیران و خپل د چاو د پوندو تلو ته او تا په خپله دوره ټولې مزې وکړې تا په خپله دوره ټولې مزې وکړې دی ناکامه زورېده خپل ارمانو ته ستا د ښکلو په ښکلا سترګې مړې وې ستا د ښکلو په ښکلا سترګې مړې وې دی په وږې نس ولاړو دروازو ته او دېش د بام په سر د ښکلو نندارو کې دېش د بام په سر د ښکلو نندارو کې د دغوږو د دغوږو د الهام فولاد شعرو ته د دغوږو د الهام فولاد شعرو مننه انجنیر صاحب دغه د الهام خبره هم تاسې لږه ډېره وکړله یوه خبره مو دا وکړله چې یو سړی شعر لیکي په اوله یوه ورځ دې ونه لیکي ان تر میاشتې دې وغځوي به دې ولیکي الهام خپل راته وای چې الهام څه ګڼی شته نشته الهام خو پیغام هدف زموږ دا دی چې په هر شی کې چې موږ وایو چې باید ښه الهام یعنی ښه پیغام او دغه کله کله به ماته ملګرو ویلی چې ته دا د خپل تخلص الهام الدین الهام کېده نو تا دا فولاد ولې کېښود نو ما دا ستا د خبرې په ارتباط مې دا مسله را په یاده شوه ما ویل دغه ډېرو ناخوالیو زه یو غوټه د فولاد کړم دغه ډېرو ناخوالیو زه یو غوټه د فولاد کړم د سوټوکو په قوت مې
هیڅوک نشي بدلولی. په رښتیا چې جامعه حالتونه چې څوک وګوري نو موږ هیله من په دې چې په هغه کې باید کوشش وکړو چې جامعې دپاره ښه الهام تقدیم کړو تر څو جامعه زړونه ټوکر شي او هغه زموږ د الهام څخه هغه نتیجه په لاس راوړي. دا خو د فن مسله ده خبرې. یو دا چې یو څوک شاعري کوي تاسې په پیل کې ویلي چې الهام دی، یعنې آمد دی د خدای د خوا نیوه ورکړه ده. صحیح. نو زه غواړم دا واورم له تاسې نه چې هر سړی کولی شي شعر ولیکي، هر وخت کولی شو شعر ولیکو، هر مهال کې دی شعر ولیکل شي. شعر ځان ته یو وخت لري. شعر داسې نه دی چې په لاره کې به م روان یو یا په ځای کې به م ناست یو. شعر ځان ته یو وخت زمان لري. لکه خصوصا چې زه په خپله کله چې د تعجد لمونځ وکړم الله دې په خپل دربار کې قبول کړي، په ریا کې تران شي، خپل مازنه ماخوستن خلاص شم، یو فکر خیال راته د شعر قلم را پیدا شي، یا د سهار په وخت کې چې جګ شم بالا عبادت د الله نه یو لیکنه قلم را واخلم. کیدای شي ډېر شاعران چې په بل ټیم بلې وخت کې یا هغه وخت کې چې یو درد احساس شي او د جامې یو درد یو انځور ولیدل شي، نو په هغه وخت کې قلم د لیکوال په لاس را واغزل شي او هغه درد په دغه شعر و شاعرۍ ته په همغه دقیقه او په همغه وخت کې خپل لیکنه کوي. د شعر داسې ټیم نه دی، داسې وخت راغلی چې ما کله چې هغه زمان ناخوا شوی یم او غوښتم چې دا شعر تکمیل کړم، چې څومره خواري مې کړی هغه شعر منه په هغه وخت کې نه دی تکمیل شوی، تر څو چې همغه خپل وخت او زمان او زما هغه خپل احساسات په هغه د شعر شاعري د لیکنې په وخت نه یې مساعد شوی، لیکنه نه کوي. همداسې لیکوالان ته هم زه متوجه یم، پوهېږم چې شاعري په هر وخت کې دوی نشي لیکلی. او بل بهترین شاعر ما ته د قلم شاعر هغه څوک چې واقعا قلم پوهې سره لیدګري، یو چې دا ده چې بدون د قلم رواني شاعري د قلم شاعر پرې باندې دی، ځکه چې هغه بیا په هغه کې ډېر مسایل کنټرول او نظارت کوي، نه پرېږدي چې یو شعر کې د شاعرۍ شي چې هغه خدای ناخواسته آینده کې مشکل پیدا کړي. هو، او دغه د رواني خبره مو وکړه، لکه ولسي شاعران زموږ ولسي ادب خو موږ غنا برخه لرو، پکې ډېره پیاوړې او غښتلې کیسې او خبرې او محتوا پکې شته. په ژانرونو به وغږېږو، غزلو نورې برخې نور څه لیکئ؟ ولا زما خپله خو زیات دغه خپله د وطن احساس د وطن په برخه کې ما ډېر زیات شعرونه لیکوالي کړې ده، او غزلې هم ما ډېرې کمې لیکلي دي، خو هغه ټولې په مینه او په محبت د وخت نور کومې برخې کې شاعري مثلا یو خو محتوا ده وطن او درد او دا شعر. زما موخه بل څه دي، زما موخه دا ده چې غزل قصیده چاربیته بولله څه لیکئ، څه مو لیکلي؟ زیات زه خپله غزل او آزاد شعرونه او بعض خپل لیکوالي او شاعري په دوو شعرونو کې یاد لیکم، او بعضې وخت کې لنډ یک داستان لیکم که هم یم، لنډ داستانونه هم لیکم، او کوشش کوم چې زما په شاعري کې اکثرا هغه الفاظ او مسایل پکې استعمال شي چې هغه کې د وخت او د زمان هغه سره سازش ولري. نو دا د نثر خبره مو وکړله، نثر مو پخوانی دی که شعر؟ ولا چې نثر پخوانی دی، او پخوا نثرونه زیات ویل کېدل او زیات لوستل کېدل. تاسې لومړی پیل د نثر کړی؟ او نثر نه موږ کړی دی، ځکه چې نثر په وخت کې زیات ارزښت هغه درلوده، خو بل هغه نثر لوستلو شعر و شاعري او غزل و لیکل نثر پاتې شو، بیخي پاتې شو، بیا مو هڅه ونه کړه ګټه شله. ولا اوس بعضو کتابو دغه اوسې ګټورې خبرې زما په نثر لیکل شوي دي، بعض مسایل کې چاپ شوی دی، چاپ شوی دی، خو بیا دوباره ما زیات ورباندې هغه نه دی کړی. دلیل یې شته چې مثلا بیا مو ولې کار ونه کړ؟ یعنې وخت نه دی مساعد شوی، ځکه چې زه خو زیات د وظایفو په نگاهنه او له بل خوا نه دغه عمر هم تاثیرات لري، نو یو سلسله مشکلاتونه اجتماعي هم وي، نو دا علت دی چې بعضې ملتیاګانې که زه یو بله خبره وکړم، یوازې غواړم معلومات زه معلم لیدونکي مو اخلي. شاعري خو کافي اندازه شاعري وشوه، موږ ډېره شاعري هم لرو، خو د نثر په برخه کې ډیر کار ته اړتیا لرو. مثلا ځوانان تر تاسې کشران طبعا دې ته اړتیا لري چې ستاسو شاعرانه خاطرې واوري، ستاسو د سیمې په چاپېریالو په دودو په کیسو په کلتورو په دې پوه شي، حتی ممکن کېدلی شي ځینې شاعران وروپېژنئ. نثر کې نهایت ډېره اړتیا ډېرې برخې داسې دي چې کېدلی شي له تاسې پرته یې بل څوک رامکمل نه کړي، اړتیا نه وینه هغې برخو ته چې په تاسې پورې تړلی دي. ډېر نثرونه زموږ ډېر پخواني لیکوالانو شاعرانو لیکلي دي، ډېر مسایل یې په نثر کې راوستي دي، ډېر داستانونه او هغه بعضې خاطرات او بعضې مسایل دي چې هغه رښتیا هم د لیکوالانو دپاره دا خپلې کتاب بعضې الهامونه واضح کړي دي. خو زه د اوسني لیکوالانو شاعرانو ته هم دا هیله ارزو ته چې باید کوشش وکړو چې باید نثر ته قوت ورکړو.
ځکه نصر اساسي بنا د شعر او شاعرۍ ده چې وسله په نصر کې وارد شو په نصر کې قائم شو هغه کولی شي په شاعرۍ کې ډېر زیات پیشرفت کوي انکشاف کوي او په لیکوالۍ ته نور پورته کوي د شعر کتابونو ته براشو لومړنی کتاب مو چې چاپ کړ ساسې تمه سوا او سمو ترلاسه کړ کله چې ما لومړنی کتاب چاپ کړو په نام دې ستاسیدلی اوشکې چې حبیب الله استاد حبیب الله رفیع چې په پیښور کې وغه وخت کې ما د خپل د شاعرۍ کتاب چاو ته ویوړه په هغه وخت او د په کوم ځای کې چې د دفتر او د خواهش یې وکړ ما دا تاسو وګورئ یوې لټنه وکړئ شاید کیدای شي دې کې زما ډېرې نیمګړتیاوې موجودې ځکه اول کتاب مې دی چې چاپیږي نو رښتیا چې هغه دا کتاب وکتلو زه ډېر تشویق کړم او ما ته ډېر زیاته هغه راکړو چې شاعرۍ کې خو د ډېر الهام پروت دی خو یو څه قوت غواړي او نیمګړتیاګانې پکې شته دي نو دغه نقاط دې هم لږ زره ورته متوجه شه دغه ضعیف نقاط دې هم قوي کړه بیا په زمین کې قتل سی په ګاڼی چې دا هم په پیښور کې په هغه زمان کې د مهاجري دوره وه د دې کتاب دومه لټنه مې په هغه وکړه چې هغه هم پرې باندې نیو کلی کلې ده چې د هغه کتاب څلور سوه تقریبا پنځوس مخه برالي چې دغه شی دا کتاب زما په هغه زمان کې چاپ شو او د ده د لیدلو هغه بیا په دوی باندې خپله حبیب الله رفیع صاحب استاد د یو سلو لسو کتابو دی هغه بیا په دې لیکنه وکړله چې په هغه لیکنه کې ډېرې ښې نقاط ما ته وکړو د هغه د نقاطو کلمو نه زما موخه دا ده چې چاپ شو تاسې څه خو طبعا نړۍ کې به مې طبعا خوشحاله شوم یاستو خو ټولنې څومره وخت څومره هرکلی وکړ او جامع بیا ورباندې بیا لیکنې وشوې بیا کله چې زما کتاب لغمان ولایت ته لاړ یو زر کتاب جلده چاپ شولو د لغمان زموږ مینهوالو ډیره ما ته قدردانی راکړله خدای د دوی ته عمر ورکړي خدای دوی ونازوي چې دوی زه نازولی یم نو ما ته نور هم تشویق دا راکړل چې شکر چې زموږ د لغمان د مشرقي د سیمې لیکوال او شاعران دغسې وار په وار باندې ستوري پورته کېږي او زیاتېږي نو هماغه و چې د زه دې ته بیا اړ شوم چې بیا د نور کتابو باندې هم کار وکړم او نور کتابونه هم چاپ کړم چې څلور کتابه مې بیا تاسو مخکې مهرباني لطف وکړه د خپل لومړني کتاب وروستی چې چاپېږي ترمنځ لوی تفاوت او لوی فرق څه شوی نه واقعیت ده چې په هغه وخت کې زما په شعر کې بعضې املایي او انشایي غلطیګانې وې او بعضې بیتونو کې څه نیمګړتیاګانې موجودې وې او چې هغه کتاب په هغه زمان کې هغه شو اوس زیات توجه او فوکس مې په دې باندې شو چې باید له هغه نه قوي ترین کتاب چاپ کړو چې د چا د نیوي کې سوال لاندې رای نه شو او کاینده لیکوالان او شاعران دې کتاب استفاده وکړي نو باید داسې نه شي چې خدای ناخواسته په هغه ځای کې غلطي موجوده واوسي د ده د دلسردي باعثونه ګرځي نو په هماغه خاطر باندې د هغه وخت له دې وخت پورې ډېر تفاوتونه موجود ځینې خلک چې لومړنی کتاب چاپ کړي انجینر صاحب بیا بیا طبعا وایي چې لږه تعدي شوې ده یا لږه بیړه مې کړې چې چاپ کړی مې دی ستاسو قضاوت رښتیا دا خبره ما مخکې هم دلته یو اشاره وکړله چې دغه زما د ډېر وخت د کتابو شو ما که د بازو په پرتله باندې چاپ کړی وای زما بل کتاب پنځه ویشت کتابو ته رسېدلی وای ته دېرش پورې اما زما تر اوسه چې کړي څلور کتابه ما چاپ کړي دي هغه هم نیمګړتیاوې لري او دا څلور کتابه مې هم اوس هم پېلندې سمسور لاندې دي چې باید په هغه هم زه نور کار وکړم تر څو وشم کولی چې د چا سوال ګوته ماته اشاره ونیشي د انتقاد نو په همدې خاطر باندې زموږ دغه لیکوالان چې په یو ورځ کې یو کتاب لیکي یا په یو هفته کې یو کتاب لیکي او بیا په تعقیب کې مثال زیات هغه کتابو ته قوت هغه کوي نو زه کوشش دا کوم چې یو کتاب وسي پر محتوا او پر معنا وسي که د ډېرو کتابو یو خو دا ده چې اقتصادي مالي مشکلاتونه دي له بلې خوا نه بیا هغه کتاب داسې نه شي چې خدای ناخواسته په تاخچه کې زوړ نه شي او څوک ترې استفاده ونه کړي نو هغه بیا زر دوزه جلده کتاب هم چې چاپ شي او بې استفادې پاتې شي نو دغه به زما په نظر باندې زما په اند بخني بل شعرو انجینر صاحب موږ نه قصې کله کله ډېرېږي بیا خدای چې په پردېسۍ کې مو کړې تېرې د غمجن وختونه په پردېسۍ کې مو کړې تېرې د غمجن وختونه رب رانه ولې بیا داسې ډېر دردمن وختونه رب رانه ولې بیا داسې ډېر دردمن وختونه موږ د هجرت شپې کړې تېرې له هېواد نه بهر موږ د هجرت شپې کړې تېرې له هېواد نه بهر
هیر بمونشی هیر بمونشی د پردی هیوات نسمن کلونا ربرانه ولی بیا دا سټیر درمن وختونه شکر وطن مو په خیسته ځوانانو ښکلې ښکاری شکر وطن مو په خیسته ځوانانو ښکلې ښکاری نشم ویلې نشم ویلې د هجرت هغه کرک جن وختونه ربرانه ولی بیا دا سټیر درمن وختونه زما خیسته خیسته خارونه خیسته کلی غرونه زما خیسته خیسته خارونه خیسته کلی غرونه خدای را نه ولی هغه سی گله من وختونه په پردیسی کې موکلی تیری د غم جان وختونه دا بو تصمیم دی ګران هیواد په ګن لاسو جوړو دا مو تصمیم دی ګران هیواد په ګن لاسو جوړو کلوچی راغان کلوچی راغان با خپل وطن شی با گلشن وقتو نه رب رانو ولی بیاداسی او لاس با نور یو کلو دی الهام فولاد پا خکولی کلام لاس با نور یو کلو دی الهام فولاد پا خکولی کلام پا یو واحد تلون با جول کو قدر من وقتو نه رب رانو ولی بیاداسی دی در من وقتو نه پا پردیسی که مکلی تیری دی غم جن وقتو نه رب رانو ولی بیا داسې ډیر درمن وختو ډیره مننه فولاد صاحب د شاعرۍ په برخه کې غواړو په دې هم پوه شو چې اوس چې شاعري کوي پخوا هم شاعري کوله بیا اوس وخت کې کتاب چاپ و د پخوا کتاب چاپ طبعا احساسات سره بیلیږي مثلا اول کتاب کې طبعا تادی وي طبعا مثلا سړی خپل کتاب و شعر ته خوشحاله کیږي چې وویل شي یو خبر از ځینې استادانو ځینې شاعران ملګري تجربې په توګه دا کوي چې پخوا به مې شعر ولیکه زه مجبور وم هر چا ته یې ووایم زه مجبور وم یو چا ته یې ورسوم خو وخت چې پرې واوړي لس اته نهه پنځه کاله بیا هغه جذبه نه وي منه یې ورسره ستاسې خپله مثلا هدف مې دا دی چې ډېر غواړئ چې یو څه ولیکه اتمي خلکو ته ورسوئ که نه وشو که ونه شو مهمه نه ده نه شاعر ژوندی وي ما مخکې یو اشاره وکړه چې شاعر همیشه دپاره تازه او ژوندی وي تر الله چې تر هغه وخته پورې د خدای وخت ما یادم پوره سوی اوسي او سنیم دغه اوسي د شاعرۍ په لړ کې که تاسو باید دا لیکوالان پخوانیو ته متوجه شئ په یو بډایه په یو ځای کې ناست یو لیکن د دې شعر شاعري جریان روان اوسي او شاعر زړیږي نه دا چې زړښت د هغه طبي شکل روان وي هغه به روان وي خو د زړه د خوانه دی دومره زوړ نه وي او د شاعر په ځوانۍ کې درسته چې احساسات به زړه قوي تر اوسي خصوصا هغه څوک چې په مینه کې زیات د مینې سره په لیکنه کې ډېر مصروفه اوسي هغه احساسات د یو څه د ستاینې وړ وي لیکن د شاعرانو اکثره په هغه چې موږ تاسې ارزیابي کو هغه شاعران له هغه وخت نه تر وروستي وخت کې د شعر شاعرۍ قلم قوت کوي او د شاعرۍ تجارت شوق او علاقه مینه زیاتوي وروستۍ پوښتنه ستاسې پیغام اخلو تر ځان کشرانو شاعرانو ته فرهنګیانو ته هغوی ته ستاسې پیغام وراورو چې څه پیغام ورته لرئ زما مخکنی ارزم دا و چې زه دا اوسنی شاعرانو ته چې زمنګ نازولی ګلان دی او پاینده کې دی جامع د دې دغه جامع دوی ته نیاز ورزول لري او دا وطن کې به آینده زمنګ د دوی د لیکوالۍ او د شاعرۍ استادۍ کوي دوی هیلمن دا یم چې په خپلو شعرو لیکنو کې به ډېر زیات پام او توجه وکړي په شعر لیکنه کې باید هغه څه استعمال کړي لکه مخکې چې ما څو شاعر خبرو کې اشاره وکړه چ هغه د خلکو په درد او د خلکو په دردونه دغه څوکي دوای کړی او هغه دې ته متوجه کړی د خپل اشتباه ته پاینده کې هغه بیا تکرار نکړي ځکه غیر مستقیم مستقیما هغه لیکوالانه مې دا هیله ده چې تاسو به مستقیما په شعر او قلم کې به د چا نوم نه اخلئ او هغه ته به ګوته نه نیسئ ستاسو شعر د عام دپاره دی د عام ولس دپاره دی داسې معنا نه لري چې تاسو به احمد او محمود په نوم باندې اخلئ نه هغه لیکوال او شاعر نه د هغه یو غرض لري شاعر او لیکوال آزاد قلم باید ولري د ټولې جامعې درد ورسره به احساس کړي او ټول خپل هیواد ته په یوه سترګه به یې وګوري او هغه څه باید په شعر کې راولي چې هغه د جامعې دپاره په ښه شکل باندې تمام شي او آینده د هغه څخه یو نقطه جوړه شي ډېره ډېره مننه فولاد صاحب ستاسې له راتګ ستاسې له مرکې او له خبرو کورو دن تاسو نه مننه کوم ډېره مننه خیر درګي الله د همیشه دپاره تر تازه او خوشحاله لري او د همشه شمشه د کارکنانو ډېره مننه ډېر خوشحال کوم چې دغه ساده دغه زمینه یې مسایده کړله او خدای دې موافقه او خدای دې په دې وطن کې
کاملا آرامي او صحتمندي دي ډیر ډیر مننه درنو لیدونکو او دراډیو اوریدونکو د خیال ساس کې د دیونه خبرونه چې ل انجینر صاحب الهام الدین فولاد سره مو برابر کړی و همدل تپای ترسیږي تربیه مو خوښه لیدلمو مننه